السلام علیکم ملګرو، امید لرم چې ټول ورو جوړئ. تاسو به کینوا باره کې خبرې اوریدلې. کینوا یو داسې سافټویر ده چې په دې کې موږ مختلف ډیزاینینګ تیارو، خو دا فری اف کاسټ نه وي، دا پیډ وي. خو زه نن تاسو ته داسې طریقه ښودل غواړم چې تاسو دا فری اف کاسټ یوز کولی شئ. دا تاسو وګورئ، مطلب زه یوټیوب باندې کلیک کوم، د یوټیوب مختلف دغه سره اوپن شي، ټمپلیټ اوپن شي، یوټیوب ایډیټر. صحیح ده؟ داسې مختلف لوګوز باندې کلیک کړئ، براوز ټمپلیټ. دا موږ سره لوګوز راغلل، خو دې کې تاسو وګورئ دا نشان تاته ښکاري پرو، کینوا پرو. دا فری اف کاسټ تاته یوز کوي. داسې ته اوس موجوده ټایم کې دا ته یوز کوي، نو تاته به وایي چې ته موږ ته ډالر پې کا. خو زه تاسو داسې طریقه غوښتل غواړم چې هغې کې به تاسو فری اف کاسټ دا لوګوز، مختلف لوګوز دي کې ښه لوګوز دي، دا تاسو فری اف کاسټ یوز کولی شئ او په فایبر باندې ښه مزیدار کار کولی شئ، ښه ډالر پې ګټلی شئ. دې لپاره چې کوم زه ویډیوګانې جوړول غواړم چې هغه په فایبر په کینوا چې مطلب چې څنګه کار کیږي. دا خو دې نه مخکې تاسو فرست اف آل کینوا انسټال کړئ په خپل لیپټاپ کې. راځئ چې مخکې ورځو چې څنګه طریقه ده. فرست اف آل تاسو چې کینوا اوپن کو، نو کینوا چې تاسو اوپن کوم بیا تاسو بل براوزر ته راشئ. بل براوزر ته چې راشئ هلته به تاسو سرچ کړئ یو ویب سایټ ته ټینګو کینوا پرو. صحیح شو؟ تاسو دا کلیک کړئ، نو تاسو سره به دا یو ویب سایټ اوپن شي. بہت ډېر اسانه طریقه ده، سمپل طریقه ده. تاسو دا طریقه اپلای کړئ، نو تاسو چې کوم پرو ورژن ده تاسو ته فری اف کاسټ روپۍ هم خرڅ نشي، خو فری اف کاسټ به تاسو دا یوز کولی شئ. دلته به تاسو ته یو لینک میلاو شي. دا لینک دلته تاسو ته ټایم ښکاري یو کین ډاونلوډ د فایل 30 seconds remaining. نو دا چې مکمل زیرو شي، دلته به موږ سره یو لینک راشي، هغه لینک باندې به تاسو کلیک کړئ او تاسو فری اف کاسټ به کینوا پرو یوز کولی شئ. کینوا پرو یوز کولو ډېرې فایدې دي. په دې کې په هزارګاه قسم تاسو ټمپلیټس دي مختلف، تاسو دا په فایبر باندې اپلوډ کوئ، ګیګ جوړوئ او خپل انکم پې کریټ کوئ. صحیح شو؟ تاسو دې باندې څنګه تاسو کلیک کړئ، نو دا آپشن راځي، دا تاسو دا مکمل کړئ، نو دا اتوماتیکلی دغه پیج ته واوړي. صحیح شو؟ دا څنګه اوپن شو، تاسو دا ښکاري دا کینوا اوپن شو. صحیح ده؟ دې کې تاسو سره دا مختلف ډیزاینینګ دي چې تاسو پکې څه هم یوز کوئ. پوه شوې؟ دا ګوره مختلف ریزیوم، پلینر، لیټر هیډ. په دې به تاسو سره زه ویډیو جوړوم او شیر کوم چې دا څنګه جوړیږي او په دې باندې څنګه ډالرز ګټلی شي فایبر، اپ ورک او فریلانسر باندې. نو امید لرم چې تاسو به دا ویډیو انجوای کړي، او که تاسو زما چینل سبسکرایب کړی نه نو ضرور سبسکرایب کړئ او نور ملګرو سره هم شیر کړئ چې هغوی هم زده کړه دې نه وکړي او دا فری اف کاسټ پرو ورژن موږ ته دا میلاو شو. په دې کې موږ هر ټمپلیټ موږ په اسانه باندې یوز کولی شو. دې نه مخکې چې کوم ټمپلیټ و هغه لیمټ و، تا ته خاص ټمپلیټ الاؤډ وي او نور چې کوم مطلبي ټمپلیټ دي هغه تا ته الاؤډ نه وي. او په دې پرو کې تا سره هر ټمپلیټ مطلب ته اکسس کولی شي او یوز کولی شي. امید لرم چې دا ویډیو مو خوښه شوي. الله حافظ. پر نیکسټ ویډیو.